السلام علیکم زمانه محمد عمران دی نن راځم خپل کار له څه شو ټول نه مخکې اوس موږ د کې کوډ لګون د کې مسله راغلی و نو موږ د هغه وسوبه صحیح نو براش د خپل ټوټل CSS دا CSS زموږ سره دا اوس موږ ریډ کو د موږ سره په کومه مسله ده نو پرابلم دا و چې دا د موږ سره دا دی خو راشي د دې لپاره د موږ سره پلیکس و شاید چې پلیکس موږ ورکړی و ما سره بس په دې کوډینګ کې ما نه ورکړی ها نو اوس په موږ راش د نو سره سټپ بای سټپ د لاین بای لاین به کوډ خپل ګورئ دی شو ها د نو سره د دې کې سره دی په دې کې نو سره په کار دی ډسپلی فلیکس دې په نو سره بس شي برابر شو اوس راځو ټول نه مخکې نو سره پای زوړ دا څه د راوند کول غواړي نو اوس راځو موږ مخکې د شو د نو سره په مین دا د نو سره مین باډي کې د نو سره د نسره د موږ سره وس مین باډي کې د موږ سره دا ایمیج دی او ایمیج کې بیا موږ سره کول غواړي بدی بیا موږ بلاغ سره بوک سرکل ایمیج سرکل صحیح وس موږ سره په دې په تر باندې موږ وس ایمیج سرکل کوو صحیح شو نو دې لپاره موږ سره کو weight دا بلونګه inherit او height بلونګ سکو دا هم inherit او border radius دا بلونګه inherit شو نو څه دا وګورو دا ودون سره وشو صحیح دا به څنګه مخکې له کار لاس راځي اوس په دې کې اوس موږ راځو څنګه سره موږ وایي چې زموږ سره په دې ایمیج مین ایمیج باډي ته څنګه سره لري په دې کې د نام سره چې کوم ایمیج دی په دې کې د نام سره ایمیج دی کله چې موږ IMG ټیشن وس دیله به ورکوم دیله کلمګه border radius inherit ورکوم دا مونږ لای په خپل باندې شي و دیله به مخ کې سو کو with height ولور کو چې موږ سره ایمیج بالکل ګول راشي دا ولنګ 100% او height بوله هم 100% ورکو ټیشو او نو border radius کوم سره inherit کو په 50% ورکو خو څنګه inherit ټیکشن دا څه سره راغی 50% او ویډ هایټ بټر باندې بالکل غونډ راغی صحیح ایو بل ول ابجیکټ ورکوم پراپرټي ابجیکټ پیټ نو کور نو دا موږ سره بالکل کور راشي ٹھیک شو بالکل ټوټل کور کو ځای ونیو ها وزم سره راځي او زم سره بدی کې دیږي کې دلته سره یو غونډ او زیړ ګړ دی او په دې ځای کې وځي شو دوه څنګه راځو اغیله نو ټول نه مخکې موږ څه پکار دی چې دا د سره راځي په اپټر بیفور باندې دا په تاسو یا خیر په ویډیو سیریز په ځو ان شاء الله کولاو پایږي تاسو دا پاین پوره یا پوښي اوس موږ چې په دا پروجیکټ کوو نو زموږ سره مین باډي کې دا سره مین ایونت دی نو د دې لپاره کوم دا ډبل کولون والو صحیح شو او دې لپاره اپټر او بیفور د دې بترو باندې څه کو دغه لای د ون ګرل راړو ټول نه مخکې کنټینټ والو کنټینټ موږ سو کو د کولاو پرې دو خالی پرې دو داینه پس موږ دې سو کو پوزیشن ولا ابسولوټ کو لږه او وید هایټ چې وید هایټ هم خامخا ځونه یو شان ده چې وید بولم والو 117 px او هایټ بولم والو وید هایټ هم په دې یو شان الو چې د سره هغه راوند سره هغه یو شان راځي ٹھیک شو او border radius دا بلونګه 50% والو صحیح شو نو بیک گراوند به دمسه سي ټرانسپیرنٹ وي بیک گراوند کلر به دمسه سي ټرانسپیرنٹ ٹھیک شو او border به دمسه سره کو 10 px solid دغه چې دا وایي بلډ دی او ویریبل کړه دې لپاره یو کلر راغسته و سرکل لپاره
نو هغه زموږ سره سره ریډیس سټراک ټیک شو. که تاسو دا وګورئ دا زموږ سره دلته جوړ شو. صحیح شو. دا اوس په پورې طرف ته اړوم. صحیح شو. د دې لپاره موږ سره دي زه به دلته رایټ ولا ورکوم چې د رایټ نه دې سره دي -10 او د یو زموږ سره بل زموږ سره ټاپ دی. صحیح شو. نو ټاپ ته به زموږ سره راشي -10px. دی اوس بالکل کریکټلی پورې طرف ته واوړي. صحیح شو. دی زموږ سره په دې باندې راغی. ها بل زموږ سره بل راځي بیفور والا زموږ سره اوس یو بل دغه راځي. نو په هغه به زه ټوټل دا کاپي کړم. صحیح شو. ځکه چې زموږ سره بالکل د دې په شان دی او لږ چینج به پکې وکړم. ټول نه مخکې دلته به راځي سره دلته به موږ افټر ولیکو. ټیک شو. ها کنټینټ شو ابسولوټ شو دا زموږ سره ټوټل یو شان دی. ها خو پای کې به زموږ سره راځي هغې کې موږ باټم نه به الو ځکه چې هغه زموږ سره لاندې راځي. دلته موږ څه والو bottom अब वाला हूँ -25 को. ठीक है. और दादा तरह से डबल द राइट नंबर दे 15 को सिर्फ 15 में को और अकशान बनोरो बिल्कुल यो शान दे कलर सेशन दे दम सरल तरह है. हवस राजून सर هوس موږ سره دا چې کوم دي دا پای کې تاسو زول دغه ګورئ دا د سره دلته په دې کې به کار دی. شو دا او د دوه سره د سره دلته په کار دی. وس راځم د خپل کوډ لا ها وس موږ سره کول په کار دی دا چې د سره د دې خورول غواړي او د سره د دې خورول غواړي موږ به راشي دلته او په دې کې د سره دا لیفت چې کوم دی ګن دا به رائټ کو. صحیح شو. دا د سره رائټ شو او بل د سره دا د سره رائټ کو. دا بس پورې ته تر راوړي. ٹھیک شو. هوس راځو زم سره مخ کې بل لغلا ها ایمیج وشو دا وشو. هوس زم سره بل بوم سره بوک سرکل له نو ګو سره شو بوک سرکل لا دا زم سره بوک سرکل پراپرټی شو او د دې نه پس بیا موږ دې رسو کو دې له واسطه ویټ ورکو دې ویټ به موږ کو 250 پکس او هایټ ور هم 250 پکس ورکو. ठीक है. और बैकग्राउंड कलर ट्रांसपेरेंट. ठीक है. और बॉर्डर रेडियस 50%. और बल तुम सर राजी सा पोजीशन एब्सोल्यूट. ठीक है. और बॉटम में दिन सवाल हो देखिए देंग लांदे रखो जो से जो नो -88 px वो देंग लेफ्ट तरफ राड़ो थी बलूंग राइट राड़ो देबंग से को लेफ्ट राड़ो -15 px और बॉर्डर पर हम सवर को 10 px सॉलिड और कलर बना सर वेरिएबल. ठीक है. ददम सर आ गए से जो वजन राजू सही वजन सर राजी. हाँ द कंट्रोल चूस ऐसे वो उनता तो बस देखो ददम सर दम सर सर कर रहा है वो सुन राजू बदी की इमेज ला. हाँ दम सर वो दम सर द इमेज कार दे नो राजू का खपल इमेज सर कर ला द इमेज सर्कल बतेंगे रावलो द बुक पे जारो बदी दन दिवसी सर्कल के दन दम सर के इमेज दे हागी ला चिकलूंगा दागी कोड वास को जो बदी दम सर हाइट बोलूं सोर को सही हाइट बोलूं सोर को 330 पिक्स 230 पिक्स सही जो और बॉर्डर बोलूं सो को बॉर्डर रेडियस बोलोगे इनहेरिट को इशू बॉर्डर रेडियस पर हाँ बदी क्यों सर दन सर इमेज देखे ना IMG
د کوم ایمیج دا یو ایمیج دی صحیح دی په دې بوک کې د نو سره دا ایمیج دی نو موږ دا سلیکټ کوو چې نو دا موږ دا سره بالکل برابر شو صحیح شو اوس دا سره بګیږي بٹن پاتې دا بٹن سره دا سره پاتې اوس راځم بیا بٹن لا ټول نه مخکې موږ راشل د بٹن ته بٹن کې ول دا سوالو ها زموږ سره بٹن دلته بٹن دې کې دلته کلاس والو صحیح अहिले بس ورکو چې BTN او BTN پرایمری ٹھیک شو ها زموږ سره دې کې کلاس واغستو BTN پرایمری ټول نه مخکې دې سور کول وړي خانه ټول نه مخکې له سور کول وړي بٹن لا نو ټول نه مخکې له بیک گراوند ورکوم بیک گراوند کلر دم سے ټرانسپیرنٹ وکوم او فونټ سایز نو فونټ سایز کې تاسو وګورئ نو موږ ځان سره ویریبل فونټ سایز اخیستل صحیح شو بٹن فونټ سایز موږ دلته ځان مخکې نه اخیستل دا په اسانه سره یوز کوم او بل دم سره سره دی د ډیسپلی نو ډیسپلی به دم سره ان لاین بلاک وي او بل دم سره دی ویډ ولوم ورکو سر 13 VH ورکې څوک VW ورکې هم وسوکو VW ورکو دا تاسو بیا وروسته په خپل باندې وایي ټیکس الاین دې چې کوم دنه لیکلی نو هغه موږ څوک ټیکس لاین سنټر او لاین هایټ مطلب نو سره چې د سره د دې ټیکس او د دې مینس کې نو سره راسي نو سره باندې کې سپیس راشي ها بل نو سره راځي پیډینګ نو پیډینګ ولوم مخ ورکو 0.8 ریم एक बॉर्डर ورکو ځای او بارډر ریډیوس په 30 پکسل لګ برابر شي او د ټاپ نه بل سره کوم مارجن ټاپ له سونه پکړ دې دا زبر اعلان سره کوم 0.56 em او دې باندې بارډر هم ورکول واړی سې نو بارډر نو سره 2px solid او د دې لپاره موږ راغسته او بٹن لپاره موږ خپل کلر راغسته کنه نو د بٹن پرایمری کلر ٹھیک شو دا موږ ویریبل راغسته او بیا نو موږ کرسر بس کېدو کرسر د موږ سره پوینټر دی نو موږ دې سو پوینټر براشي او بیک گراوند کلر نو بیک گراوند کلر د لپاره د موږ سره دی ها نو څنګه چې بیک گراوند کلر د موږ سره اب هم ویریبل کلر وارو هم د پرایمری کلر ویواره او سریپ کلر چې پکې راځي نو اوبنګ دا والو ٹھیک شو اوس راځومګه او دا دم څه شو بٹن شو دین اوس بل نو سره راځي هاور افیکټ دین اوس هاور افیکټ نه لګولې نو اوس موږ راشو دین هاور افیکټ ولګو ټول نه مخکې موږ دا کاپی کو شو هاور بدیانه وسم هاور افیکټ بدیانه سره لګو نو اسانه خبره بیک گراوند کلر د مسو کا وایټ کولا وی نو ایچ آی بیک گراوند کلر وایټ شو او سیپ کلر د مسو د دې شو کلر ویریبل دې د مسو شو ټیکس کلر ٹھیک شو او بارډر به دې شي solid 2px solid او بارډر به دم سره دا ویریبل دم سره راغی صحیح خو اوس نو څه کول غواړي چې دې سره خپل په قلاره ونتي سموثلی راځي دا د پاره په کوم څه کو ترانزیشن ورغو ترانزیشن هم ترانزیشن د سره 0.4 es in vehicle
دا به اوس موږ سره تاسو وګورئ. خادي سره دم سره سیکنډ نو سره پاتې دی نو سیکنډ نو اوس په دې دم سره مې ته صحیح راځي. ٹھیک شو دا دم سره وو کمپلیټ هیډر. ها اوس ګورو دا به موږ ریسپانسیو کو ریسپانسیو کو جوړه راخلا او کنه و دا دم سره ریسپانسیو نه دی خو دا دم سره کمپلیټ تیار شو. نو ریسپانسیو نس په یو په بل ویډیو کې راولو او دم سره کمپلیټ شو. Thank you for watching my video. ها او خامخا زما سوچ دا ګورم دمو دا اپنا کوډینګ چې کوم دی اپنا کوډینګ باندې سره سبسکرایب کړئ.